Deirdre nu au ezatmando avri dunco dadai nan biaham zamuk sara zamuk malgare mahtaram nurjan melmadai gwalu chi de da lekhle yau su baituna wawro hilalaro chi taso ham daga baituna ra sara wawrai نو نورجانا لمړی خو ستاسو راتګ ته هرکلی وایو، هرکله راشئ، په خیر راغلی. او وروسته له هغې موږ د دوستانو سره وعده کړې وه چې په راتلونکي کې به بیا هم وخت نا وخت نورجان ستاسو لپاره یو نیم شعر یا بیتونه ډالۍ کوي، چې دا دی نن یې د وعدې سره سم تاسو راغلی مهرباني وکړئ که یو څو بیتونه ګرانو دوستانو ته ډالۍ کړئ، ډېر زیاته مهرباني به مو وي. السلام علیکم صبري صاحب، ډیره مننه له تانه. غواړم چې خپلو اوریدونکو کتونکو ته یو ځل بیا یو څو شعرونه وړاندې کړم، حالا ده وکړي چې دوی خوښ شي. مهرباني وکړه. یو ډارېږي بل غداري بې وفا، یو ډارېږي بل غداري بې وفا، ما رضا نمی فکاری بی وفا. لیچ ڈکی لبنگڑو کا چلا سنا دی شخکاری. لیچ ڈکی لبنگڑو کا چلا سنا دی شخکاری، آسے ہم جنو کی شماری بے بی وفا. وفا، ما رضا نمی فکاری بی وفا. پرتلو دی کراغیگم مر مرا درما. رضا چیز مرشم، پرتلو دی کراغیگم مرا مر رضا درما چیز مرشم دوم رزل زما کی خکاری بے بی وفا، وفا ما رضا نمی نمی پکاری. فکاری بی وفا. صبیری صاحب آخر کی سوائی، بیانو دلتا وگیو میرا بنی وکا. ما حجز طلب جان یارا په ساده پښتو کې پوي کړ. واه واه، دا دی طالب جان شعر دنو. ما جس طالب جان یارا په ساده پښتو کې پوي کړی، نور په خپله شوخ یاري بیا وفا، ما رضا نمی نمی فکاری پکاری بیا وفا. یو ډارېږي بل غداري داری بیا وفا، فا. ما رضا نمی فکاری بیا وفا. نو دغه شعر چې تاسو قبلګا صاحب ویلی دی، حتما د چا لپاره یې په کوم ځای کې چا بې وفایي به ورسره کړې وي، که څنګه ده؟ ښه، نو بس دا دی ښایسته شعر یې لیکلی و، زما هم ډېر خوښ شو. نو بس تاسو هم په ښه انداز کې راته وویلو، ډېره زیاته مننه کوم. ډېره مننه صبري صاحب، ډېره مننه مهرباني.